دکان په کباړې کې ناسوه پلوس بتی والا ور راضی هر وخت شناختم دی غور تر غلو چې مر سره راضی تاړه سپاکې نو دوی ور سره تللې دي په تاړه سپاکو دا غنه بعد په لیاقب کې شنولې دي د لیاقب نه ورور پرچې پر کاټ کړي د پرچې نه تللې جیل ته د جیل نه د دوی میاشتې کېږي دوی نیمه میاشتې کېږي موږ په سوو ولې چې ضمانت یې نه کېږي کارټونه هم لري و دغه کارټونه دي چې موږ سره دي موږ ګرځ په عامل کارټونه لرو موږ ګرځ کور کارټونه لرو کم سه کم څلوي ښکاله مو کېږي چې راغلي یو دلته دا خبره خوسته چې وای دوی کارټ نه لري مګر موږ کارټ لرو خو دلته لیکلې دي چې دا کارټ نه لري د افغانستان راغلي خو موږ کارټ لرو کارټونه مو ورته یې شي دي وکیل ته مو وړي دي عدالت جج ته مو دغه ته مو وړي دي جج صاحب ته مو وړي دي خو چینې قبلې څه پکې دغه افغان کارت چې ورسره دم نسی په یا پیسې ځنی اخی یا نسی نو موږ وای دغه کسان دی نه تنگي ستا سر خلاص او مقصد دغه کسان دی مقصد هر ماشان یا مشتعل را کیږي یا خلک راځي مشکور وته چې دا یا کارت والا کاس ونی وای یا بل ونی وای